په چا پسې چې تلم هغه سړی مخې ته راغی. زه نه یم بختور، خدا د مینې معجزه ده. اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې ته راغی. زه نه یم بختور، خدا د مینې معجزه ده. اشنا په پردي کلي کې د شپې مخې ته راغی. او لګیا وو د خپل حسن په صفت نه مړېدو، لګیا وو د خپل حسن په صفت نه مړېدو. زما غزل یې غلی غلی وې مخې ته راغی. صادر د محبت یې په سر سوری و روان و. هلته د حسرت صاحب نه غزل ریکارډ کوو جی. وخت رانه کړو سې خې تودې وباسي، زما د زړه نه ستا کیسې وباسي. وخت رانه کړو سې خې تودې وباسي، زما د زړه نه ستا کیسې وباسي. د ګناهونو سر هم دی خو دی دا په جومات کې چې تودې وباسي. د ګناهونو سر هم دی خو دی دا په جومات کې چې تودې وباسي. دا چې رقیب راته بیا بیا یادوي، دا چې رقیب راته بیا بیا یادوي، هسې څه بل څه مې د خولې وباسي. او زیار به سبا د پردي لاسته ناست وي، نن چې د خپل صادره خپې وباسي. دغه د ډاکټر خالد زیار صاحب شعرونه او ګرانو ملګرو ته دې معلومه وي چې دلته زموږ سره یو قدردان مشر، یو خوږژبې شاعر چې د ژوند ډېره ورځې شپې په بهر هېوادونو کې په مسافرۍ کې سبا کړي دي. او دا زموږ خوشقسمتي ده چې موږ رابط صاحب سره راغلو. هغه سړی دلته ناستې کوي، هغه سړی سدسه محتاجه نه دی، ډېر د کمال سړی دی. موږ ته یې د هغوی نه په خوږ غږ باندې هم غزلې اورېدلې په ترنم کې، موږ ته بلهاوه خوند